څنګه چې تاسو ټول پوهیږئ دا کورس پروجیکټ بیس ده خو دې نه مخکې چې موږ په پروجیکټ باندې شروع وکړو په کار ده تاسو بعضې ټولز باندې پوه شئ چې دا چیز دپاره استفاده کیږي او څنګه استفاده کیږي. نو راځو افیکټس کې لږ کار کوو، ټولز کې لږ کار کوو، نو هغې نه پس خپل پروجیکټ شروع کوو. دلته فرست خو زه اول یو ویډیو راخلم، یو دې ځای نه راخلم. ما سره دوه ویډیوګانې دي. یو کومه ویډیو چې دلته ټایم لاین کې تاسو ته ټاپ ښکاري یا پاس ښکاري هغه ویډیو به تاسو ته دلته په مانیټر یا پروګرامز مانیټر کې تاسو ته ښیي، او کوم ویډیو چې لاندې وي هغه به تاسو ته نه ښیي. کله چې دا ویډیو زه ګورئ دې خواته راوړم، ګورئ ما اوس دا بله ویډیو ویزبل ده، کوم چې ټایم لاین کې لاندې ده. کوم چې پاس ده هغه تر څو کرسر هغه ته نه راغلی نه ویزبل کیږي. د موږ دا کلاس په دوه کیمرو کې ریکارډ شوی ده. دا کیمره 1 ده چې د فوکس ټول په انسټرکټر باندې ده، او دویمه کیمره چې کوم ده هغه موږ فوکس په وایټ بورډ باندې ده. اول خو دا دواړه باید موږ سینک وګورئ چې دې ځای کې دا ویډیو یو ځای کې ده او دلته مخکې او شاته ده. که زه کله غواړم دا ویډیو آف شي، دا ویډیو ماته بیخي نه ده په کار، صرف په دې کې کار کوم، خو دا هم دې ځای نه خپل نه غواړم چې وخوځېږي، ولې چې د دې لوکیشن چې کوم ده دا خرابېږي. بیا ګورئ دلته تاسو دا ټګل ټریک آوټپوټ آیکن تاسو وینئ، د سترګې آیکن ده. دا کله چې زه کلیک کوم نو دا به آف شي، ماته به دا ویډیو نه شو کوي، خپل ځای باندې به وي خو ماته به دا ویډیو شو کوي. که دا هم زه آف کړم نو ګورئ دواړه ویډیو آف دي، هېڅ ماته نه شو کوي. بیرته به زه یو آن کړم یا دواړه به یې آن کړم. زه دلته دا ویډیوګانې ډېر کټ کوم، وینئ شارټکټ شو کنټرول کې و که نه. صرف اگزامپل دپاره دا تاسو داسې کټ کټ مه کوئ چې خپل ویډیو کې به ډېر مشکلات نور را پیدا کوي. دې دپاره چې تاسو دا ټولز بعضې وپېژنئ. ټریک سلیکټ فارورډ ټول چې کوم ده دا نور څه کار کوي. مثلا ما سلیکشن په کار ده دې ځي نه اخواته چې زه ډرای کړم، ګورئ همغه قسمت نه اخواته چې څونه ویډیوګان دي هغه ماته سلیکټ کوي. که ډرای کړم یا صرف یې سلیکټ کړم ماته صرف ویډیوګانې سلیکټ کوي، نور کار نه کوي. هغه زه موف کولی هم شم. او بیکورډ چې کوم ده سیم کار کوي، خو چپ طرف ته چې کومې ویډیوګان دي هغه تاسو ته سلیکټ کوي. نور د دې څه خاص کار نشته ده. بیا موږ سره ریپل ټول ده چې هغه موږ سره د کارنر کې کار کوي، چې غواړم زه یو ویډیو بل ویډیو نه اضافه کړم، خو د دې ځای هم اتوماتیک ماته کټ کي. بیا موږ سره رولنګ ایډیټ ټول ده، دا هم د قضیې کې کار کوي. خو دا څه کار کوي؟ دواړه ویډیو همزمان یو ټرم کوي، راکموي، بله یې زیاتوي. ریپل څه کوو چې یو ویډیو به یې زیاتول خو هغه بل به یې ځای په ځای درته پرېښوه. تاسو دلته ټایم لاین کې وګورئ چې هغه مانیټر کې ګوره د یو ټایم لاین ټایم کوډ کمیږي او د هغه بل ټایم کوډ هېڅ فرق نه کوي، ځای په ځای ده. کار یې چې شی ده، مثلا زه په دې موف ټول باندې سلیکټ کوم، راځم دا مې کټ کړله او دا ځای مې ډیلیټ کو. دقه کار و، خو دا موږ ته اسانتیا دپاره ریپل ټول همدا کار په سادګۍ سره کوي. ټول به انتخاب کوئ، ګورئ هغه کټ کوي، او هغه بلانک چې کوم ده هغه هم تاسو ته ختموي ډایرکټ. سیم کار مخکې هم څونه چې زه زیاتوم زیاتېږي، او هغه نور بلانک هغه نور ویډیو چې کومه کټ کېده هغه یې نه کټ کوله. دې نه بعد چې څونه کلیپس ول هغه ټول یې موف کړل. ریزر ټول خو تاسو پوهیږئ چې دا کټینګ کوي تاسو ته، چې خو دلته تاسو وګورئ دوه ویډیوګانې دي سر په سر. چې کومه ویډیو باندې زه خپل کرسر راوړم همغه ویډیو راته کټ کوي، هم ویډیو یې هم آډیو یې. دویمه نه کټ کوي، که دویم باندې زه کلیک کوم دویمه راته کټ کوي، فرست ون چې کوم دغه راته نه کټ کوي. که تاسو غواړئ دواړه کټ کوئ نو ګورئ زه یو باندې کلیک کوم دا کټ کېږي، دویم باندې کلیک کوم دا کټ کېږي، دواړه یو ځای نه کټ کېږي. چې دواړه سلیکټ هم کوي بیا هم نه کټ کېږي. تاسو به څه کوئ چې کله غواړئ دې ځای کې دواړه ویډیوګانې کټ کوئ نو شفټ به پریس ونیسئ، نو ګورئ دواړه ویډیوګانې باندې هغه کټ علامه راغله. نو چې کلیک کوئ نو تاسو ته دواړه ویډیوګانې ځای په ځای کټ کوئ.
سلیپ ټول څه کار کوي تر څو چې دا دواړه ویډیوګان موږ سینک کړي نه اوسي هغه باندې نه پوهېږو نو راځو اول پین ټول باندې کار کوو بیا سینکرونایزیشن باندې کار کوو بیا راځو ریپل ګورو چې څه کار کوي پین ټول موږ سره څه کار کوي پین ټول راځو اول اوپیسټي هغه کې ساوند کې ګوري تاسو ته دلته یو لاین ښکاري لیفت او رایټ د خو دا دواړه موږ سره یو ځای همزمان تللی شوي دي دې لاین کې زه پین ټول په واسطه ایډیټینګ کولی شم چې زه کلیک کوم ګوري یو ډاټ تاسو ته راغی یو ورټکس دلته هم زه ډاټ ورکوم دې ځای کې هم ورکوم خو دغه ځای کې چې کوم وایس ته دونه دا غواړم چې نه وي نو دا ډاټ یا ورټکس د لاندې راوړم دا څومره چې جیګ وي هغومره اواز تاسو جیګ وي چې ماینس کې وي څونه چې ویډیو کې ریکارډ شوی هماغه اواز به وي او چې لاندې وي بیخي لاندې وي صفر کېږي خو دا لاین وینئ دا لاین چې دې ځای نه شروع کېږي دلته راځي دا به اول اواز کمیږي دې نقطه کې صرف یو لحظه غوندې سټاپ کېږي اواز او دلته بیرته زیاتېږي نو زه غواړم چې لحظه غوندې نه یو دلته هم ډراپ کوم ورټکس دغه نه ځای اواز غواړم چې نه اوسي نو زه دا نورې بیرته راوړم خپل نو دا نور بیرته زه سیټ کوم خپل نارمل اواز په مطابق چې اوس دلته زه پلی کوم دلته موږ سره دوه اوازه راځي ول چې دوه ویډیوګانې سر په سر دي او مشکل دا ده چې دواړه موږ سینک کړي هم نه دي یعنی چې کوم ځای کې دواړه ویډیوګانې باید شروع کړي معمولا چې زه راځم یو کیمره سټارټ کوم بیا زما 2-3 سکنډه لګي چې بل کیمره سټارټ کوم بیا راځم زه خپل کلاس شروع کوم نو دې کې دا 2-3 سکنډو فرق ده اول یو ویډیو اول شروع شوی بل ویډیو بعد کې شروع شوی چې دواړه زه پریمیر ته راوړم نو دا به شاته او مخکې وي دا به موږ څنګه سیټ کوو اول خو زه دا دویمه ویډیو میوټ کوم دې ځای باندې چې میوټ بټن کلیک کوئ مطلب دا اواز به تاسو نه اورئ صرف دا اواز به اورئ چې دې باندې پوه شئ پین ټول څه کار کوي ګورې دې ځای کې اواز کم شو که دلته زه راشم ته به چې دلته د خبر نه دي کړي خو دا ویوز چې کوم دي دا تاسو ته ښکاري ښایي چې دلته اواز شته ده دا چې دې ځای کې زه جیګ کوم ګوره اواز شته دې ځای کې خو چې کله دا ورټکس لاندې و نو د دې اواز مونږ ټول ختم کړی ده تر څو چې راځي دې سره پورې دې نه بعد اواز بیرته شروع کېږي هینډ ټول څه کار کوي صرف دا ټایم لاین مونږه موو کوو چې کوم ځای کې اواز صحیح ده یا ویډیو صحیح ده څونه ایډیټینګ مونږ کړی صرف ګورو دغه موومنټ کوي هینډ ټول نور هېڅ کار هم نه کوي تاسو کولی شئ چې د ماوس سکرول باندې هم دا کار وکړئ که کوم بل ټول هم سلیکټ کړي ماوس سکرول باندې زه کولی شم چې شاته او مخکې لاړ شم ټایپ ټول څه کار کوي ټایپ ټول نوم نه معلوم ده چې ټایپ څه کوي لیکل کوي چې زه څه غواړم په ویډیو کې ولیکم د هغې رنګ چینجینګ هر څه مونږه دې ځای نه په افیکټ مینیو کې کوو افیکټ پانل کې کوو وبخښئ افیکټس کنټرول پانل کې کوو نو د دې رنګ چینجینګ سایز فونټ هر څه چې غواړئ چینج کړئ نو دا ټول افیکټ کنټرول پانل کې کیږي کله چې ټیکسټ تاسو ولیکو پروګرام مانیټر کې نو داسې به یو تاسو ته ګرافیک راشي چې دا څونه غواړئ چې کوم ځای کې شروع شي کوم ځای کې اینډ شي سیم هماغه ځای نه تاسو کولی شئ مینولی دا ایډیټ کړئ او موو یې هم کوئ